یولسم سپارہ دویم رکو سورہ توبہ دیارلسم رکو یولسم سپارہ دویم رکو سورہ توبہ دیارلسم رکو بسم اللہ الرحمن الرحیم والسابقون الاولون اغا چه مخی شوی مخی نیو خلقونا من المهاجرین د مهاجرین والانصار د انصارنا والذین اتبعوهم باحسان او اغا خلق چه پخیگڑا که د دوی پیروکار شو رضی اللہ عنهم اللہ لدوی نرازی دی ورضو عنه او دی اللہ نرازی دی وأعد لهم جنات تجری اللہ تیار کری دوی دی پارا باغونا تحتها الانهار چه دی لاندی نهرون بیگی خالدین فیها ابدا ہمیشہ ہمیشہ بدی پدی کی بھی ذالک الفوز العظیم دا لویا کامیابی دے وممن حولکم من الاعراب منافقون او دستاسو آس پاس سکلو والمنافق تی ومن اهل المدینة او صد مدینه منافق تی مردو علی النفاق دوی دمرشی پخپل منافقت باندے لا تعلمهم ایمان والتاسو دوی نپیجنے نحن نعلمهم منگتے پتدا سنعذبهم مرتين دوزلب من دیت عذاب ورکو ثم يردون الى عذاب عظیم بے منگلو عذاب طرف تراکو وآخرون اعترفوا بذنوبهم او ساغدی چه دخپلو گناهونو مقر دی خلطوا عملا صالحا چه دی ملاو کڑای نیک عمل سرا وآخر سیئا او دیم دی بد عمل دی عسى الله ان يتوب عليهم نزدې دې چې الله دوی توبه قبول کړي ان الله غفور رحیم بشک الله بخون کوي مهربان دی خذ من اموالهم صدقه اخلد دوی د مالونو نه زکات وطهرهم چې دې سره دوی پاک کی وتزکیهم بها او دې سره دوی خپاک وګرځوي وصلی علیهم او دوی په حق کې دعا د خیر کوه ان صلاتک سکن لهم بشک دستا دعاگانو کے دزلون سکون دوی دے پارا واللہ سمیون علیم اللہ اوریدون کا علم والدے علم یعلمو آیا دوی دا پتا نشتا ان اللہ بشک اللہ و اغزات یقبل التوبت معن عبادی دے قبلوی توبہ دخپلو بندگانو و یاخذ صدقات او اخل صدقی دا دوی و ان اللہ و التواب الرحیم بشک اللہ دیر توبہ قبل ان کا مہربان دے وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورتو فرمائے عمل کوئی زرد ان شاء الله بتاؤ عمل خی و رسول دی اللہ رسول والمؤمنون مسلمان وستردون الى عالم الغیب والشهاده زرد چتا صبح گرځي گے سات طرف چ عالم دے پټو پخکارا شذونو فینبئکم ببدای خبر در کتاب سو بما کنتم تعملون غشتا عملون کول واخرون مرجون لامر الله او سا اغا دی چا موقوف کرلای شوی دی اللہ حکم تا اما یعذبهم یا با اللہ دی تا عذاب ورکی و اما یتوب علیہم یا با اللہ دی توبہ قبول کی واللہ علیم حکیم اللہ علم حکمت والذین خلق اتخذوا مسجدا ضرارا چه دوی جوڑ کرلو نقصان رسون کے جماعت و کفرن او دا کفر سبب و تفریقا او جداوالا بین المؤمنین فمائز دا مسلمانوں کے ارصادا لمن حارب اللہ ورسولہ من قبلو دی خود انتظار کی دی لمخکن دا اللہ و دا اللہ رسول مخالفت قول سرا ولا یحلفن زرد چه دوی بقسم نخری ان اردنا الا الحسنى مونگا ارادن و مگر دا خیگڑی واللہ یشہد انہم لکاذبون اللہ گوئی فرمائی بے شک دوی درو جندی لا تقم فیہ ابدا محبوبہ ہرگز بپدے جماعت کے نہ ودرے گے لمسجد اسس علی التقوی بے شک اغا جماعت چه جوڑ شوه دے پا تقوی سر من اول یومین دا اول ورزن احق دیر حق لری ان تقوم فیه اے محبوبہ چه تپا دے مسجد قبا کے ودرے گے فیه رجال دے مسجد قبا خلق دے یحبون دے دیر خوخوی ان یتوحرو چو دے خپا کی آسی لکی یعنی اول پلوٹی استنجاو کی بیا پوبو سرکوی واللہ یحب المطہرین اللہ دیر خوخوی پاکی کون کی افمن اسس بنیانه على التقوى من الله ورضوان آیا اغا چه بنیاد کے خود لے شو پو
تقوا باندې الله رضا سره الله نه ير سره خیر غرد امن اسس بنیانه على شفا جرف یا هغه چې بنیاد کې خودلای شو یو گزارش شوی کند پک هارن فنهار به فی نار جهنم هغه چې یو کند د جهنم په خله باندې چې دې ته ورغورځيږي والله لا يهدي القوم الظالمين الله ظالم قوم ته هدایت نور کوي لا يزال بنيانهم الذين بنوا ريبة في قلوبهم همیشه بده تعمیر دې پزړونو کې تاویږي الا ان تقطع قلوب مگر آدا چې دوی زونه ټوټه شي والله علیم حکیم الله علم حکمت والده